قابل احترام حضرت شیخ صاحب دامت برکاتہم، حضرات علماء کرام، طلباء عظام اور ډیرو محترم مسلمانانو ورونو، د ټولو نه اول خو زه ستاسو په خدمت کې یو معذرت پیش کوم. هغه معذرت تاسو د 400 غیرتمند مسلمانانو ته د 400 هی د غیرتمند مسلمانانو طرف نه پیش کوم چې په دې تاخير کې زما ډیر دخل نه و. دا د دې ځای د مسلمانانو هغه محبت او عقیدت چې ځای په ځای ایثار کړم، لہذا تاسو د 400 یو 400 والو دا کارو کو نه معذرت قبول کړئ. هغه سواد کې هغه بلار داسې بند کړي و د مدرسې مولوی صاحبان او طلبا، نو زه به ودرېدم ورته، نو ځکه چې اوس لار بند نو سبکه نو ویجی دا مدرسه ده. اوس مولا خلیل الرحمن صاحب لار بند کړي، مو ته دا مټای راکا او یو دعا وکړه د مدرسې مایل تراشه وی راځم. ناز به کو تاسو خدمت کې ودا چې زموږ مدرسه ده، نو دا کوم میزبانان چې هغه ویره جنا وخت کېږي ولته دا او دا او دا، ما ورته مې دا ثوابای والي کوم امریکای راوستي وی نه چې دا د سواد دي، نو مې تاسو د سواد دي، دا د سواد دي، نو زه سو کوم سواد خلکو سره، او مې دا بده خبره ده طالبان کې بد دعا وکي، نو زما د طالب د بد دعا نه ډېر یریږم. نو با مدرسې ته اوچت شنو، نو بس چې موږ ته لږ تفسیر وایا، حدیث وایا، د حدیث تفسیر یې راکا. ما ورته ما فورسفلی بتا غستل خو کتلی خو فورسفلی اجازه د حدیث او تفسیر میں چرته نو کتل دا خو ما تلوار کی نوک پر اجازت حدیث لینا اور تلوار کی نوک پر اجازت تفسیر لینا. خو بیا ورته مسله وکړه، ما په دین کې خو اکراه په چانشت لا اکراه فی الدین، چې ته عقیده په زور بدل کې شریعت د دې اجازه نه ورکړي. صحیح، خو مې کچا دا کار وکړو نو د مکره ایمان قابل قبول دی، غسر به معامله کول شي د مسلمان. نو ما اوس دا اجازه خو تاسو اخلي په زور، خو بیا هم کارګر د روایت کولای شي. دا مسله باندې باندې قیاس کینا اسانه خبره ده. محترم، دا تاسو محبت ته او بیا زه عوام ته خو چې کله تعلیمي او علمي ادارې ته ځم نو بیا مې یقینا زړه خوشاله وي، او دا غي وجه دا ده چې دا عوام خو ډیر منونکي خلک دي. خدا علمي او تعلیمي ادارو والا دوستان دی به خبره باندې پوهې، نو دا بیا د کار خلک دي، ځکه دی بیا پیغام کنوي کوي، دا خبره وړاندې رسي، او مسله خو د خبرې وړاندې رسولو ده. حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه د مفهمینو یا د مفهمینو ما مرګورو ته حجت الله کې وي، ما د افهام نه وای کده تفهیم نه وای، حاصل یو ده. نو د مفهمینو او د مفهمینو دا غي لس اقسام خود لیدي، چې یو ته کامل وای، بل ته حکیم وای، بل ته امام وای، الى اخره، بل ته نبی وای، او بل ته خاتم الانبیاء وای. ناغه وای چې خاتم الانبیاء دا د مفهمینو اعلی درجه ده، د دینه په اخوا بیا بل درجه لږ زور سره نشته، افعال التفضیل نه په اخوا بیا بل اعلی درجه دا نشته. خو بیا شاه صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې دغه نه هم قسم چې خاتم الانبیاء دی، د بعثت مستلزم د بعثت د امت دله، دغه مبعوث من جانب الله دی، نور امتونو مبعوث نو دی، مبعوث من جانب الله دی، خو چونکه خاتم الانبیاء دی د دنه بعد بل نبی راځي نه، او خاتم الانبیاء چې دنو دام صرف زمانی نه ده، ذاتی ده. تاسو علماء یې، نو دا اطلاقات ځان سره یاد ساتئ، دا موږ د خپل سلفونو یاد کړی دي. ما اوس د مرګرو ته وې ما ځنه ورسره نکوم، صحیح، خو ما زه د خپل اکابرو دا غي سپیکر او لاوډ سپیکر یم، صحیح شو. نو خبره خو لاوډ سپیکر نه کوي، سړی کوي په لاوډ سپیکر راوځي، نو ما زه خبره نه کوم، دا زمون سلف کړي صرف زما خپل باندې راوځي، صحیح. نو دې ته وګورئ چې دا سړی خو با کردار سړی نه دی، ولې واورو ما خو تاسو ته خو لاوډ سپیکر یم،
زما ما اوري دا د سلف خبرې دي دا وی امانت ته مونږ سره نو غواړو چې دا خپل ورور ته ورکو محترم ورونو قرآن کریم کې الله تعالی رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک یا ایها الرسول او پیغمبرا بلغ ما انزل الیک من ربک بلغ صيغه سره تفعیل دی او امر دی د تفعیل امر دی او استاد فصول اکبری مولوی صاحب او د شافعی مولوی صاحب خواص الابواب کې تاسو ما په خیال دوه چټي ور کړی دا یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ناغوی د تفعیل یو خصوصیت تکرار څه شي تکرار چې بار بار دا خبره کوه او هر یو پیغمبر به دا خبره بار بار کوله یو سړي به نن نه منله سبب بیا ورغه ورته سبب نه منله بل ورځ بیا ورغه ورلا په جمع کې ورته کولا انفرادي ورته کولا د ورځې ورته کولا د شپې ور پسې ته دا د دین مزاج دی بس شه دی دا د دین مزاج د چې دا کار به دغه تسلسل سره کې لکه حضرت نوح علیه السلام هغه په خپل ذکر کوي قال رب انی دعوت قومی لیلا ونهارا وی اللہ ما صرفنا دکڑے کوتاہی میں دکڑے ما خپل قوم لدعوت ورکڑے دے دشپیم او دورزہم انی دعوت قومی لیلا ونهارا فلم یزدهم دعائی الا فرارا خوی ہو اللہ چس سمر دعوت لزور ورکوم دے تیخت لزور ورکی چس دعوت لزور ورکوم وائی کن دے تیخت لزور ورکی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائل حضرت شیخ القرآن شاہ منصور وینو علیہ السلام وی چیز ورطن خیر خبرکم دا تریدلی خونه وی تیزونه چه منڈی وی قال رب انی دعوت قومی لیلا ونهارا فلم یزدهم دعائی الا فرارا او اللہ وانی کلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا اصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم واصروا واستكبروا استكبارا خدای ویزه چورته کله خبر وکم نو دوی وګونو کې ګوتې ورکی اجامې د سره استغشاء دا طلب د غشی دی طلب د ستر دی معنا دا چې د جامې ځان پورې راغونډي کی او روان شي واصروا بخبل خبر باندې اصرار کی پاخشی پہ واستكبر استكبارا او لو استکبار کی اس استکبار سے شعر وای د استفعال مصدر خود استفعال دا سین د څه لپاره دی دا د طلب د لپاره دی او طلب مستلزم دی معنا د دعوا او د ادعا ده واسروا واستكبروا استكبارا نو ما مرګرو ته they claim right for themselves for greatness ډاکټر ضیاء الرحمن دې باندې بل پی ایچ ډی کې ډاکټر ضیاء الرحمن سے زمونږ تفسیر فاتحه او بقره باندې پی ایچ ډی کړی دا نو د زوام اوس د دې کې بل لطیفه وام دی غلی کی وای دې پی ایچ ډی پاغه باندې کو ما نوم ورسه کې دی لطائف القاضی نو بار تقدیر واسروا واستكبروا استكبارا دای ځان لوی ګڼل دې پټیر لوی ګڼلو سره استکبارا دا نحوی اعتبار سره څه واقع دی مفعول مطلق واقع دی واسروا واستكبروا استكبارا او مفعول مطلق څه فائدہ کوي دا تاکید د فعل فائدہ کوي واسروا واستكبروا استكبارا ابن عباس روایت کوي رضی اللہ تعالی عنہ چې د نوح علیہ السلام مشاهده د استکبار د قوم نه نیم سو کاله سوره کاله نه نیم سو کاله جنریشن افټر جنریشن جیلن بعد جیلن و نسلن بعد نسلن د دې قوم د دې استکبار مظاهره کړې و د ډیره تلخه تجربه و نو چې کلم لري ادم دمړوخ په دې بستر باندې پروت نظامن ورته درې راجم او سام حام یافس نو مې تر زمانو ته ځکه چې تر خپل نس حدیث نقل کړی دی چې ان شیطان یجری من الانسان مجرى الدم وما كل واحد منكم شیطان شیطان انسان کے هاغه ځای ته سرایت کوي فلوټینګ کوي تلل کوي چې کوم ځای ته سره دغه روانه صحیح نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي
چې کوم ځای ته دا وینه فلو کوي او بهاوی دی نو دا وینه په خپله فلو نه کوي. اوس دا یو جدا خبره چې اکسیجن دا وینه لیکوډ کوي او که دا وینه اکسیجن چلی ځان سره. اکسیجن خو پېژنې که څه ته وایي؟ دغه هوا ده چې دا کوم هوا ته خورې. نو اوس نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل مونږ هم لیټ شو، تاسو هم ډېر انتظار وکړه، الله تاسو له اجر درکړي، خدای مو ډېر برکتیان کا. صحیح. زه لږ ډېر پوخ ورې حنفي یم، زه ډېر کلک حنفي یم. زه جمع بین الصلاتین نه منم، یعنی خپل عمل دپاره، دا نه چې جمهورو دپاره یې نه منم، هغې دپاره خو یې منم. صحیح. هغې چې مطر وي، باران وي، جمع بین الصلاتین تقدیم او تاخیر. چې وحشدت الوحل وي، خټې ډېرې دي، نو جمع بین الصلاتین. چې ظلمت وي نو وایي څه؟ جمع بین الصلاتین. او چې سفر وي نو جمع بین الصلاتین. امام رحمت الله علیه فرمایي دا ټول اخبار احاد د حکم قطعي، دا نه په اخبار احاد باندې بدلیږي او نه د دې په اساس باندې اضافه کېدی شي په حکم قطعي باندې. فإن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، دا قطعي ثبوت قطعي دلالت ده. نو دا باندې اضافه خو په خبر واحد په اساس نشي کولای، مترادف د نسخ ده. دا مترادف څه نسخ ده؟ ازدياد على النسخ القطعي په خبر واحد باندې مترادف د نسخ ده، نه منسوخ کیږي. خبره ځین کړه پوهیږي یا څنګه؟ تا علماء خلک یې صرف اشارات کوم، زه صرف تاسو ته سبق یادوم، دا نه چې څه نوی شی درته ښیم. یو مولوي صاحب ته کتاب لیکلی، فاضل خو نیوټاون دی، زمونږ دوست ډېر ښه سړی دی، خو تعبیر یې ډېر وایي دا کتاب مې لیکلی دی، نو دې باندې به تقریض کړم. یاره زه خو نه په خپل کتاب چا نه تقریض غواړم او نه مې دا طبیعت وي چې چاله کتاب باندې تقریض ولیکم. نو ځکه چې تقریض لیکي نو خو وایي به چې یاره داسې کتاب چې کله نه انسانیت سورو یې چرې چا نه دی لیکلی. دروغ به وایي، څه به وایي؟ دروغ به وایي. صحیح ده؟ سملا مړ شي وایه که نه؟ او یا بیا چې تقریض لیکي نو بیا به د هغې حقیقت اشکاره کوي چې دا دې ځای هسې ګپ لګولی دی او دغه ځای. نو دا د هغه سړي توهین دی، ښه خبره نه ده چې سړی وکړي. نو ما زه به تقریض څه لیکم، نو ما زه نه دا لیکم نه دا لیکم. خو کله کله څوک زور کړي نو ته راکړه چې اوس اصرار کوې نو ما ته راکړه. چې اوس زموږ یو پروفیسر و، هغه له چې تقریض له کتاب راولېږه نو هغه ورته ملګري ته یې ولیکه چې بیا مال راځه به دستخط وکړم درته. نو سړی چې ځان متعلق څه لیکي خو لیکي به نه، که څه به لیکي چې د موسی علیه السلام د تورات او د عیسی علیه السلام د انجیل نه بعد بابرکت کتاب زما دا دی. محترمو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې څوک اصرار وکړي نو زه ولیکم او څه ولیکم نو دا ولیکم وام کتاب हाजा को चंद मकामात से सरसरी निगाह डालकर मुताला किया. मुसन्निफ साहब अल्लाह उसको जज़ाए खैर दे दे, उसने नेकनियती से ये किताब लिखी है. क्या अल्लाह ताला उसको जज़ाए खैर दे दे. बस आसान खबर वंदा वखलना कदा कारगरी न हुआ खलना नाज में को उस्ताद खिदमत की समीवेल चकला हनफीम जाओ बैन सलातैन खुद कौम में कल कल सफर के सफर खुदरी को खुबिया सूरी को वंदा मसबखीन बलगलेट को माजिगर बरा मगरब बलगलेट को अमासुतन बरा रवान देखो मसुतन नन बस मा ख्याल लगा चलो को संग हो खाला सास इत्तेफाक दे खुबिया तो शेख से बा जमन पे इंतजार दी हयात आबाद के और उस पदालार अल्लाह रब्बुल दस्ता मोहतरम जमन पखाने मरगर दे गवर्नर से नब्बुल रज़ाक निवेस सो वक्त की नीचे जोड़ गप लगो मैं गजोड़ वक्त अजी से गुलाम अली व फजलुल्लाह नु बम आजाद गप लगो उस कुछ मैं तासर खबर को न डेर दा से पे एहतराम बाने को सही जकन मनसब ख्याल बसाते नु मैं उस को आशान आजाद जनशम वेले दी व जवाम करन से सो बजान लकीनु ची आशान चलो को दावे पे तड़ली जोन के राखता है लास में उतरली पे में उतरली मैं न दा लास पे हो दिखते खुले उतरले खबर के नो चा पेरा गोरे और दे पारा गोरे च इंटेलिजेंस वाला हुई दे पारा च साहिब मनसब हर खबर सबत की न बार दे और बेगा मौलाना से बराग नागे बेदा न मैं सदीर मसरूफी व रज़गा तपातिर मैं सगम खादा है मुकम खुमा के चागम खादा है तपरे खावदम लेकिन मैं जमुंदा मरगरी तुमरा मेहरबान दी देख मैं तरू सगम खादा पर खुदा एक चीज अगलम के गम खादी कड़ी न मैं गम खादा है उस बेरात न बे मौलवी से बेजो को पे खबर तरह रसेदम خویدا میر سے بم بیا بیا وای چې قاضي سے زه وړو کېم نو قاضي صاحب چې بال ته نو ما بل چهره راغستره کورنه نو ما یقینا ما ورته بیګا وې
ما ورته مې زبر ته وړو کې دا دی یاد مال ور چیر راوړه او چې بالکل بیا دې زکه هم چې بیا به کله سبا نو اوس مې هغه ته مې اوس زما کده دارالعلوم نه فارغ شو نو بیا بس په سبا بیګا پوه شم اول خو سره دا یاره وه چې شیخ صاحب بخفی مولانا شوکت صاحب بغصی او مولانا شمس صاحب ډېر یریږم نو ما هغه بغصی چې دلته راورسېد نو حاجي عبدالرحمن مې وکته اسو شو هلته ناست دی حاجي نو دوی خو سونه وي حاجي عبدالرحمن وی چای اوس کدی وینو نو ما یې دا ملګرو ډېر انتظار وکړ باید چې دا بیان شروع وکړو حاجي عبدالرحمن هغه د پخوانۍ زمانې هغه شی وکړ وی هلته دې هم دغسې ځان را خلاصو که مونږ سره ځان خلاصوې ما ځان نه خلاصوم وایم چې د ملګرو ډېر انتظار کړی دی نازیزانو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې الله دې تاسو له ډېر اجر درکړي دومره ډېر انتظار مو وکړ الله دې یوازې دا اداره دا ټولې ادارې دې الله کامیابې ساتي دا د دین مراکز دي دا د دین او د دین دا مراکز مبل ختم نبوت اجتماع کې ذکر کونو مسله خو د ختم نبوت خو ضمنن پکې د اسلاف او اکابر ذکر راغې نو ما د مفتی صاحب رحمت الله علیه په اسمبلی کې دغه مرتد مرزا ناصر احمد د سوار د سورزو بحث دا د دونی مګنټو په جواب باندې تخت تاراج کا او کم امنګان چې سیکولر قسم مزاج لره او دغه دونی مګنټې مخ کې د اغوی په ذهن کې داو چې دې سړی خو سپین پټکي والا دی او غټه سپینه ګیره ده رقیدون کې چشمې هم دي سپینه جامې هم چوړې دي د پاسه په شیروانی هم ده لاس کې لاټي هم ده نو دغه سه هولیه خو چې ویني خو فورن دې پیقین نشي د حضرت خضر علیه السلام را باندې پیښ شو یو مولوی صاحب جمعات کې نو بیان کول نو خضر علیه السلام ته خضر ځکه وایي چې دې شین پوش دی پټکې وي هم شین وي کپڑے هم شنی وي سمو یو د افسانې مفسانې جوړ کړي صادر وي هم سپین وي او ګوره پیزار هم تک سپینی ما ارستک شینی وي پټکې هم شینی کپڑے هم شنی وي صادر هم شینی پیزار هم شین وي نو ما وی چې پیزار شینی یقینا دا په 4 سره کې نه جوړ شوی ځکه 4 سره کې مشتي سپلای نه دي کتلی سپلای مشهور ډیری دي 4 سره کې مشتي سپلای نه دي کتلی نو وی دې منی نه چې حضرت خضر خو کدا سه سړی دیو کتل کلک شور سره صحیح اوی دې یو دعا کوي یو سړی تا وا قبلېږي نو بس یو دعا ته وغواړه اوس مو خو ساده خلک یو چې بیان وره دی او ساده زمیدار کاکا چې جمعه تراوت او داس یو غوسه کې تاوید اتفاقا یو شین پوش کاکا را روانو بس د په ورمنډه کړی زمونږ استاد تذکرہ کوله اوس یو استاد سے بیان کې استاد تذکرہ کوله تا حضرت حاضر هغه ورته مرګري نه زره دی فلانی کلیم دی فلانی کلیم غډي بي دې سره هغه ورته نه استاد دام ویل چې امنی نه هغه منی نه خو ته یې اوس د دې غریب یو سترګ کانه و معذور ده سره یو سترګ ناګه ته وی خزایم نو وای سوکم یو استاد دام ویل چې دې یو سوال او یو دعا کوي او الله قبلې نو ته څه غواړې وی دا سترګ کې دا ټیک کړه دا څه دعا چې دا سترګ ور سره ټیک شي ناګه خالالیو هغه به زاده د خضر نیم زوی د خدای کشر رورې نو دا ورته بیا خو د طاقت نورم زیات دی یعنی طاقت ذکر طاقت خو مدارج وی کنه پرې خو پوهیږي او یو سړي چانه ته پوسو کوي دا د دې اسسټنټ کمشنر د تاسو ورته اے سی وایي د دن لوی سوکی هغه ورته ډي سي او د ډي سي نه لوی سوکی کمشنر او د کمشنر نه لوی سوکی گورنر او د گورنر نه لوی سوکی صدر صاحب او د صدر نه لوی سوکی په ملک کې خدای پاک او د خدای نام څوک لوی دا غوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم خدای به د ګناګارای نه پټواری تر د لوی ښکاری هغه ورته دا څنګه ځکه چې خدای زمکه درکړي پټواری چې د روکی کې بیا ګرځول پسې یا به پلار پیدا کی سپټوالا خلکوم وي او اکثر دغه سی وي موږ ساده زمیندار یو 10 3 13 کیږي راکېږي نو بار ته ډیر عرض مې کو استاد خدمت کې چې هغه ورته زه د خدای کشر رورم وی بیا خو ته ډیر کار کول شي دا ته ډیر نو دا یو خو وسوکا دسترګه دا کا دا ویراله وسوکا نو هغه ورته دا لالا کار دی به خفقېږي دي که زما واسطه چلیږي او کدا بل وای چې اوس لکانه کا نازیزانو پته ګورئ اللہ تعالیٰ فرمایا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک او پیغمبرہ ارسوا بار بار ارسوا بیا بیا ارسوا
زمون بل خبر راغله چې ابن عباس فرمایي رضی الله تعالی چې د نوح علیه السلام سره درې واړه بچی نهست. سام چې د عربو يهود اولاد دي، او حام چې د اهالیان افریقای اولاد دي، او یافس چې د کاکیشینز پیژنې دا د روس په دې خطه باندې څوره خلک ده ټول سټیټونه دا د یافس اولاد دي. بیا د دغه د اختلاف د نور نسلونه پیدا شوي دي. برته دې غزل خبره دې سره مسکو خدا درې واړه ځامن ورته ناشتو. حضرت نوح علیہ السلام ورته وی اوسیکم بشیئین و انہاکم عن امرین وی د دوو کارونو تاسو ته وصیت کوم واجب الاطاعت دا بکوي. د دوو کارونو منع کوم وی کم کارونه چې تاسو ته حکم کوم چې دا بکوي. فکلمۃ لا اله الا الله وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وی دا کلمې دوه ډېرې وای لا اله الا الله او بل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. او تاسو ته یاد ذکر دي چې دا بخاری خیر حدیث کې صحیح او مولیان لا ټول نه یادو سمولیان لا ټول بخاری ورځي او کنه ورځي ختم دا حدیث ټول نه ورځي. دغه ماته مولانا صاحب ته یا کله راځي مې کې دې شي مې اصلي مې رالم سمای کار مې دغه نبی اوی ته 20 جنوري ځان سره ولیکا ما ولي بیا هغه باندې خط بخاری کې دغه بیا راځي مې ذکر راځم ان شاء الله بیا راځم. نو بار تقدیر عرض مې کوم تاسو خدمت کې و هغه دوه کارونه چې تاسو ته حکم کوم چې دا بکوي. فکلمۃ لا اله الا الله وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. کلمۃ لا اله الا الله دا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. ابھی فرمائے فانهما لو وضعتا في كفة من الميزان ووضعت في الكفة الأخرى السماوات والأرض لترجحتا. کدا دو کلمې دي د میزان په یو چابړي کې خو دي او اسمانونه او زمکه د بل چابړي کې خو دي دا دواړه کلمې په هغه باندې درنې دي. او شاه صاحب رحمت الله علیه دغه قسم حدیث یا نصوص په اساس وای چې یو بل عالم دی د دې عالم نه علاوه بل عالم هغه ته عالم مثال وای. مستقل باب د حجت الله کې هم بدور کې هم باب ما جاء فی عالم المثال. نو هغه وای هر هغه شی چې دلته مادي وجود لري لکه زاو تاو داونه او دا مایک او لاوډ سپیکر چې مادي وجود لري نو د هغه ته یو معنوي ماډل لري په هغه عالم کې. او چې کوم شی دلته یو معنوي وجود لري نو د مادي ماډل لري په هغه عالم کې. اوس معنوي وجود دا زما د الفاظ د مادي وجود نه دی دا سره معنوي زما راس حرکت دا معنوي دی. خدا التیو مادي وجود یو مادي ماډل لري سره او د عالم مثال مال تمرګور ته انګریزي کې ترجمه وکړم دا ورلد اف ماډل دی یا ماډلز ورلد ورته وایا ورلد اف ماډلز او ماډلز ورلد دی. نو مې دې شاه رحمت الله علیه عالم مثال وای. شاه رحمت الله علیه فرمایي چې دلته اوس اسمان او زمکه دا مادي وجود دی. خدا کلمې دواړه خو معنوي وجود دی صحیح. نو معنوي او مادي وجود د دې یو بل سره تور خو نه کیږي د دې له جدا تل پکار ده. تاسو چار صدا خو په ګوا باندې مشهور ده دیو چې ما مولوی العابدین صاحب سره نو ما ته مولانا شوکت صاحب ته چاته وای چې د ګوړې چای په حقي ځکه مې 400 ته سړی لرسي چې نه چای سکي 400 هم توهین دی ګوړې هم توهین دی صحیح ده مولانا شمس ها دا کړه ده خو بار تقدیر عرض میں کوس تاسو خدمت کې چې اوس تاسو ګوړې تلې پتلو کې نه تلې وای نو د اوس ګوړو تلو کې خو ګوړو سره یو طرف ته ګوړه کې دی بل طرف ته کلمه کې دی. نو کلمه خو معنوي وجود لري زیات په کاغذ باندې ولګي څه کمپیریزن دی. خو حضرت نوح علیه الصلاۃ والسلام لترجحتا. نو شاه رحمت الله علیه فرمایي دا د عالم مثال وجود لري. دا د عالم مثال وجود ته اشاره کوي چې هغه وجود چې د کلمو عالم مثال کې دی او ستام ولا بسط او ممارست د کلماتو سره نو تعالی پر الله هغه ماډل راوالي انت به کې لترجحا. خبره زه کې راځي نو محترم ورونو عرض مې کوم تاسو خدمت کې وی هر چه غد وکار دی چیزے تاستا حکم کم فکلمت ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبده ورسوله وسبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. نو حدیث کو تاستا یاد دے بخاری دے ختم آخرانی حدیث چاندہ روایت دے احمد ابن اشکاب اشکابنا
د زور رحمان مولوی سے شی یادی احمد ابن اشکاب صحیح او ما وی دا امام احمد ابن راوی او د محدث احمد ابن اشکاب دا حدیث امام بخاری اوس امام بخاری دومره لوی سړی دی چې د هر حدیث راوړي د هغې دپاره څه وجه چې دا دلته ولې راړه دا دلته ولې حالانکه دغه حدیث د احمد ابن اشکاب د قتیبه نوم روایت کوي چا نه د قتیبه نه خو د احمد ابن اشکاب نه ذکر راغله دا د استادانو کې ټول نه اخرنی استاد و د استادانو کې او په استادانو کې د ټول محبوب ترین استاد امام حمیدی نو کتاب شروع کړی د خپل محبوب استاد پر روایت وی قال حدثنا الحمیدی او کتاب ختم کړی د ټولو نه اخري استاد احمد ابن اشکاب باندې روایت درچا دا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان دو کلمی دی ابن حاجب کلمہ نہیں یاد ہے ابن حاجب کلمہ کو لفظ وضع لمعنى مفردین نو دے لفظ کلمہ کے تجوز دے تجوز دے ان دو کلام مراد دی لما بعد دو کلام رضی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم کلمتان دا تجوزن استعمال دا کلمه دا کلام دا پارا دا شاعر مستعمل لے کلمه دا توحید دا کلمه دا کلام دے دا کلام دا خنو برتا سوائیو وائی تیز کلمه برتا وائیو نو فرمائی چی کلمتان حبیبتان الی الرحمن دو کلمی دی مہربان تا دیر خوخی دی رحمان مانا مہربان مہربان ذات دیر خوخی دی خفیفتان علی اللسان پجب ویل دیر آسان دی پجب ویل نماتاز دا پارا کتاب لکلے درس البخاری فتحا و ختما درس البخاری اول حدیث اغل مشرح کرے چی میں افتتاح آسانی او آخرانی حدیث میں مشرح کرے چی میں خط و آسانی صحیح نور سلام بل کتاب بیا اولی کو دیر رزو میرا دوا خو بس نکات با میں جمع کول نبی اللہ تعالیٰ توفیق ہو کو لیکن آگئی کی بیا لگا مسئلہ دیر ہوا سبب کی مسئلہ پا سلی رجزہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ قال بعض الناس ہوئی نظمونگا لوی محدثین امام سے باندے رد گئی میں نے کہا امام سے مذہب نے پا غسل رد گئی یعنی خیراتی دی امام بخاری لے دشمنی پارا مسئلہ کی امام بخاری سے امام بخاری فصل جوڑا کرے یعنی دے خامخاق پر مخالف کے ولی میں دا مسلک دے ممالک دے دا د امام محمد مذهب د امام ابو حنیفه مذهب ټیک امام ابو حنیفه ولا پکې مشته خو ما دا سړي رشواله په دې منطبق کول دا څه کار خو نه دی نو ما یو کتاب تاسو لولي کې رفع الالتباس فيما قاله البخاري وقال بعض الناس رفع الالتباس فيما قاله البخاري وقال بعض الناس کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان فجببان دیر خفیف دی خفیف په معنا د سهل خفیف په معنا ده سهل چې آسانی دی وینای آسان ده آسانی وینا نماوی ما په دې کې حروف صعبه نشته حروف سهله دي تجوید په اساس باندې حروف صعبه پکې نشته او حروف شدیده پکې نشته حروف رخوه دي نو چې رخوه او سهله راشي نو بس هغه په تنفس کې به آسان نه داسې نبی علیہ الصلوۃ دینه پته وي نبی علیہ السلام په دې تجوید ډېر خپوي ده صحیح شو نبی علیہ السلام په تجوید ډېر خپوي شیخ رحمت الله علیه کله کله داسې اوس ولولو په تفسیر کې راځه وې دا د عربي دومره بهترین ترکیب دی دینه پته ولګي چې الله پاک له ترکیب ډېر خبر دی او کله به داسې په دې تسلسل کې خبرو کوي یو ځای به ورغو دا ځای لګوي لیس علیکم جناح ان اشتر تاسو باندې وبال ان تدخلوا بیوتا غیر مسکونة چې تاسو نه نوځي داسې ځایونو ته دا بیوت په معنا ده کورونه خدا استوب نه کورونه نه دي ځکه خدای رسته په خپل وی غیر مسکونة چې کوم کې خزي او سړي نه ورسي نو مراد نه دا منډای او دکانونه دي څه شي دي منډای او دکانونه دي او دا مسوي قرینه موجود ده چې فيها متاع لكم چې متاع په دکان کې یا منډای کې خلک ورځي او اخلي نو څو دکان ته درخواست لیکي چې به حضور جناب والا شان دکان ته نه وته شم چې چای واخلم څو کې ته نه غواړي اسه مو څه غواړي نه غواړي نو فيها متاع لكم نو شیخ صاحب رحمت الله علیه فرمایل و الله وای چې داخلي کې به دکان منډای ته به اجازه تا ځکه خو صلاح عام ہے یاران نقطه دا کے لیے
خو ویسه چې دن لرسي بیا د واسکټ جیبونه د ګوړې نه ډکې غلا کې نو الله ورپسې وایي چې والله یعلم ما تبدون وما تکتمون الله تعالی پوهیږي په هغه څه چې تاسو ښکارا کوئ او په هغه څه باندې چې تاسو پټ کوئ نو ښکارا خدا کوي چې د دکان ته بیجات وردن نشي او پټ دا کې چې ګوړې راخلې واسکټ جیب کې اچي انو طالبانو الله پاک ساجي بسړې داسې عجیب خبرې کوي والله پاک ساجي بسړې داسې عجیب خبرې کوي نو الله تعالی فرمایا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک او پیغمبرا بیا ورسوا او پیغمبرا بلغ ما انزل الیک من ربک او سو رسوا جميع ما انزل الیک من ربک چې څوم تا تر خدای طرف درازي دا د قادیانی مسله چې په اسمبلی کې وا څه کې وا اسمبلی کې وا نه حکومت یو چیلنج ورکول ما وتا چې د مسلمان یو داسې جامع تاریخ چې داغه په اساس دته خارج شي او مسلمانان پکې داخل شي موږ ورته جامع مانع سوال ورته جامع مانع ولذي ورته موږ انکلوسیو او پریونټیو انکلوسیو او پریونټیو چې داسې ډیفینیشن چې هغه انکلوسیو او پریونټیو وي جامع مانع وي نو مفتی صاحب رحمه الله حضرت شیخ الحدیث رحمت الله علیه توبه چې دا تعریف شیخ صاحب ته ولیکا نو شیخ صاحب رحمت الله علیه داسې تعریف ولیکو چې نه صرف په پاکستان کې نه دنیا کې د مسلمانانو هغه تعریف قابل قبول دی ځکه دا غي په اساس غیر مسلم خارج پاتې شي او مسلمانان ټول هغه تعریف کې داخل شي صحیح تاسو آیین کې لیکل دي ته بیا وګورئ یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک بیا ورسوا هغه خبره چې تا تستاد پروردگار طرف نه نازل ده فإن لم تفعل اوس ما غزایم مال راځي قران ما چې حفظ نه کړو قران ټول یاد ده مرتب نه ده تراوی نشم کولی صحیح نور چې بیان کړو مسلسل یو سپاره ووم پکې یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ذکر الله مهرباني دادا چې د 74-75 د شکله خپل بزرګانو له بسر لاس خو ده هغه نه بعد ما د قران د تفسیر درس چرته مسکړه نه ده نو بس داغه یو برکت ده چې قران یاد شوی دا څه غیر راځي تور یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته نو دا څه پکې بریک زکه ولګوم ځم چې تاسو په دې مطمئن شئ چې ما سره هغه قران دی چې جبرئیل امین رسول پاک نه راوړل ځکه چې امریکا کې یا مغرب کې مولا هم پاتې کېږي نو د خلکو په ډېر یقین د مسلمان نه صحیح بلکې عجیبانه به تاسو نه کوي موثاقه هم بیان کوي مې زه چونم به راغله هم امریکا ته لاړم تم راتلم خو مخکې نه چې کله مستقل لاړم او بیا راغله نو مې مولوي صاحبان ناس نو یو مولوي صاحب سوال جوړو چې سوال وکم سوال وکم ته نو ویډیو سوال ما بسم الله نو زرست پوښم چې د سوال سکو خلې نه سره وته نو سوال دا کول غوښتل چې تاسو امریکا کې دا جامعې چې کتري پیس سوټ کې او هټ ته پسر کړي نو خبره ته ګډه ولا شو قاضي صاحب ما ویسه ته امریکا کې جامعې چې مانه زبر باندې ورځه ما ته مسلمان سره جامعې غوښتو ته نه پریږي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته نو زدا بریک لګو وان چې تاسو د آیت تکمیل کړئ چې زمام دغه آیت مراد دی چې کوم تاسو مصحف کې دی ځکه موږ سره دغه مصحف دی چې ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته اوس بظاهر خو اسلوب د کلام تقاضا لري کې چې وړاندې امر دی د بلغ نو دلته پکاره فإن لم تبلغ چې بلغ ما انزل او ورپسې فإن لم تبلغ خدا تبلغ بدل که په تفعل باندې او معنا یې سره چې فإن لم تفعل کتا دا کارونک نو اوس پته ولګره تبلیغ ستا کار دی دا ستا میشن دی نو که میشن کې د نقصان وکړه فما بلغت رسالته you will get disqualified you will no more be considered a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala doesn't make any difference that you are concealing one single ayah of the whole Quran ته یو آیت پټه اکټول قرآن پټه یو حکم پټه او کټول احکام پټه ته بیا زما پیغمبر نه فما بلغت رسالته خبره ځین کې او دغه وجوه چې پیغمبر هیڅ یو پیغمبر چې د خدای حکم باندې سودا بازی نه کوله کوله لږ زور سره هیڅ یو حکم سودا بازی نه کول برملای وی کني وی او زکه وی
چې مونږ خبره واضح نشو کولای د دوه وجو، یا را سره خوف د موت او یا مو مفاد وابستی. نه غواړو چې یا مو څوک مړ کی یا مو اوډبای، او نه غواړو چې دې خو 100 روپۍ راکړي دا ولې ځان باندې د خیر دروازې بندې چې دې په دې خبره خفه کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه خود مرګ نه یریږي، دې چې الله د پاره شهید شي دې زبانه حال سره وای چې فزت رب الکعبه، د کعبه پر رب دې قسم دې اذا اله کامیاب شو. نبی علیه الصلاۃ والسلام تاسو ویښه نبی علیه الصلاۃ والسلام جزاک الله د مولوی صاحب زما پیدا سره کول چې اوس چا پښورو کا بل دارلوم ته تللو نو دارلوم طالبان ټول زوره وري، دا ټول اهل ایمان دي، دا ټول سني او دا اهل ایمان ځکه دي چې د دوی مادي خواهشات کنټرول دي، ځکه مادي خواهشات کنټرول دي. دا مادي خواهشات کو زیاتېږي چې دا بیک پیک تر پس کله وتړل شي، دا فلانه چې فلانه وردا په دې نامه شریک بل لور نشته په بدله دومره مار کې په نکاح صحیح شرعي محمدي صلی الله علیه وسلم قبول کړی دا بس کو چې دا بل قدر پس وړي بیا به خدای اخلاص صحیح صحیح کنه ولې نو دا ورته تل طالبان زور ور دي نو څوک داسې دا وګل داسې کوي نو څوک لاس کولای نو اټېلې وي چاپه رټېلې وي. مولانا سمیع عبد الله قاری قرامت کی خوار اگر اسرو نو دارالحدیث نه جبا بیان درو سره وتم نو راوتل ډیر ګان ما مولوی صاحب ته وي مې دارالعلوم حقانیو افغانستان د خدای شان دی نو وتل ورته آسان دی وتل تګران دی نو وتل لپاره به خلک چې ویره مونږ لار راکای هغه ورته نه تا زموږ مېلمانه دور زرم چټه پړې دو دا زموږ مېلمانه دا زموږ د کلچر خلاف ته چې مېلمانه دور زر اجازه ورکو مېلمانه مونږ دور زر نو ما دارالعلوم حقانیه دا دغه ریپلیکا ده د افغانستان ریپلیکا ده نو هغه وي سمولت سے براته دا ته د لطیفه کم ځای نه ما دا القا من الله ده ته ما اسم اولین منه کې دا القا من الله نو بار تقدیر عرض میں کو رتا سو خدمت کې چې بیاسو نو ما یا لگا خدای ته وګورئ دلته مې زه چې مدرسې ته ورځم نو چې لاس ملاوم نو چې عالم سره ملاوم نو دغه سره ملاوم کوم برابر اوچت ولې طالبان سره ملاوم دا لاس کا تکم زکارا ټیټیږي لاسونه خولای نو لاس کا تکم صحیح دې دا سره لاس ملاوم وندور ټیټې دل ورته ډډ زکه چې منی خاصم نه نو ما غوښته مې د خدای خاطر وکي دا ست تقبیل او استلام مشورو کړي زه حجر اسود هم رکن یمانی ما زنه حجر اسود هم رکن یمانی دا کار مکوي نو بار ته دې از مې کو استاد خدمت کې چې یا ایها الرسول نه پکې یو طالب پکې نجوي ته لوی عالم میدان ته چا ویلي دي زما عالم نه ته لوی عالم ما زه طالب مولا مې تر مرګ پورې طالب وساتي ما الله مې مرګ پورې سابق سے برته ته دا دعا همیشه کې چې الله مې تر مرګ طالب وساتي نو مې ځکه چې حدیث کې راغلی چې نبی عليه السلام فرمایي چې ان الملائکه لتضع اجنحتها رزل طالب العلم میں طالب علم ذکر کرے ته فرشتي د رحمت وزر غوړي مې مولای پکې نه ذکر کړي دا به نور ډوب پي خدای وزر والا پکې نشتا صحیح نو عرض میں کو استاد خدمت کی چې ورته مې دا دعا دې د پاره کوم بیا سملت صاحب راته د طالبان ولې پتا ځان وجني دا تاسو ما د یقین دې چې مسلمان یم نو زمون متعلق څه یقین دې تاسو دې به ځان ته پوسو کوي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته نادت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ورته وي چې هغه دوه کارونه چې تاسو ته حکم کوم چې کوي به فکلمۃ لا اله الا الله وسبحان الله وبحمده وای کنه سبحان الله العظیم یو کلمه لا اله الا الله دا ادي سبحان الله وبحمده ذ تسبيحات الملائکه ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك او ما مرګونو ته منطبق کوي په دې حدیث د بخاری باندې نو سبحان الله وبحمده دا نسبح بحمدك دي او سبحان الله العظیم دا تقدیس ده ونحن نسبح نو دی وجه ورته تسبیحات د ملائکه وا سو مرته او تسبیحات د ملائکه سره جزان لازم ملازم کی نو ملکیت بدر کې پیدا شي سبب پیدا شي د ملکیت معنا صفای قلب او تجرد صفای قلب تاسو تصوف مسوف کوي کو نه کوي سلک ډیر کوي نو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ورته وي و اما اللذان انهاكم عنهما ودوکارونا
چې دا غینو منکوم چې نه به کوي فالشرک والاستكبار یو شرک دا بنه کوي او بل استکبار دا بنه کوي نو ما حدیث باندې تفسیر ولیکله چې شرک دې سره الله تعالی هلاکول کوي قیامت کې عذاب ور کوي څور کوي قیامت کې عذاب ور کوي او استکبار سره الله ذلیلول کوي د مرګ نه وړاندې خو که یو ځل د ځان ته زوبه مولا روم واقع نقل کړی ده وی یو سړی په لار روانو یو بوډا خلق سړی ویلې ګیراو نه کوبړې دا ناس دی یو سړی په تیرېدو نو دې زر ورغه ورته کېناست لکه مونږ هم بعضې خلک داسې ډېر خوشګمانه غوندي بس چې څوک سپین پټکي والا او ګیرې والا سپینې ګیرې والا زموږ یو قاري صاحب وفات شو نو هغه به فلانکي خلافت راکړه او فلانکي هم خلافت راکړه نو بیا به سموده پس ماته قاضي صاحب فلانکي خلافت راکړه نو ما ناست یو ځل ما جمعې بیان کې وی مې دا قاري صاحب چې سخانه بازار کې رواني ورڅو سپین ګیرې پټکي والا وګوري ورته کېني چې خلافت راکړه نازیزانو عرض میں کوئی رتاس خدمت کی جو اس دقا کاکا راگے دی بابا تکی ناستا وی بابا ماتا دعاو کا سلام ورتو کا سلام علیکم اگر ورتو ماتا سلام موایا ذکر سلامت یا مانا دارا چی اللہ دی خساتا ہم دنیا کے ہم آخرت کے السلام علیکم جملے اس میں کہ فعلیہ اس میں دلات پس گئی نجی یو سلام دی مسلمان تو کا السلام علیکم دو ضمانت لري ورکړل یا دو خبرې له وکړي یو د ضمانت ورکړ بل د دعا وکړه ورته ضمانت معنا دا چې هغه ته وې السلام علیکم پتا دې سلامتی اوي تا د خپل جانب نه ورته یقین دهانی وکړه چې زب کلم تا تزرر ندر رسوم تا غلا یو قول ورکې سور کې ورته او موږ دې ورته سلام وکړو بس دو قدمه خوښ دې دا ته ګوره دا منافقت مکوئ زما چې څوک وخت نه زه نه ورته سلام کوم نه جواب سلام ورکوم ته ورته څنګه زه نه وایم ورته ځکه زه منافقت مال نه راځي عزیزانو عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چې ورته سلام وکړو نو معنا یې دا ده چې السلام علیکم ما طرفنا مطمئن یا چې زبتا تکلم اظهار ثانی نکو السلام علیکم الله دې محفوظ مامون ساته په ژوند کې هم په قبر کې هم په حشر کې هم په صراط هم کنه ورته دا وایو چې السلام علیکم 15 منټه د خدای سلامت ساته په شپږم منټ ته خدای دې خو باسا دغه جمله اسمه خدای الله په دوام استمرار باندې صحیح نو چې سلام وکړه ورته ماته دعا وکړه دا سلام راته مو وایا وی ولي وی زه مطرود من کل خیر یم دا هر خیر نشړل شوی دا ورته تاسو کې داسې دی یاس او قنوت شکارې دی یاس د نو امیده شکارې سو کې وی زه ابلیس یم سو کې اے ماتا الله ویل دی چې وان علیک اللعنه الی یوم الدین پتا د لعنت وی بعد عن الرحمت ای سلام خو رحمت ته الله تعالی ویزه مطرود کړي مردود کړي مرجوم یم رحمت ما سره تعلق نشته وان علیک اللعنه الی یوم الدین نو اس کاکا خو ساده سړیو وی ته بیا ډېر تجربه کار سړی ډېر لوی تجربه ده وی د تجربه په اساس خو نصیحت راته وکړه تجربه په اساس نصیحت نا ورته وی چې لا تقل انا داس کلام وایا چیز و الا فتكن كانا کری داس بشی لک چیز کلام داس وایا چیز کری داس بشی لک نو لک چیز څنګه شه بابا سادی وای چې تکبر عزازیل را خوار کرد تکبر عزازیل را خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد دا تکبرو چې شیطان مطرود مرجوم کو د لعنت په زندان کې واچو د لعنت نو په در لعنت وی درځي کله شپې په دواړو سحر کما خام وان علیک اللعنه الی یوم الدین تسلسل سره بتا باندې د لعنت وی د محترم ورونو عرض میں کو استاد خدمت کی چې یا ایها الرسول او پیغمبر بلغ ما انزل الیک من ربک چې ستا ته د الله طرف نه نازل کړي شوي دي دا بیا رسوا تازه خواهی داشتن گرداغ های سینه را
تازہ خواہی داشتن کر داغ ہائے سینہ را گاہے گاہے باز خواہے قصے پاری نرا کد سینے دا داغون ایمانی دا تازہ ساتل غوارے نو دا زڑا کی سب بار بار یاد ہوا دا زڑا کی سب بار بار یاد ہوا یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ کدا کار دیو نو کو چی داستا مشن گرزی دلے دے فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ نو تا دا خدای پیغام دا خدای رسالت رسول ندے نو کننان میں فیصد دیو رسو او 1% دیو رسول شا او دے نرسو تو ڈسکوالیفائی دی ذکر دا پیکیج دے دا سرے دکتور سن ایز اے ہول بے اخلے لیکن دین پیکیج دے دا بسنگا اخلے ایز اے ہول بے اخلے تو اللہ تعالیٰ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا او ایمان والو اسلام کی ٹول داخل شئی اسلام کی نوچے ٹول داخلی معنی صدا چستا شخصی زندگی ستا خاندانی زندگی ستا معاشرتی معاشی اور سیاسی زندگی چاہیے تا سیاست مدینہ وی حضرت الامام ولی اللہ رحمت اللہ علیہ راندینی تا وی تہذیب الاخلاق دیم تا وی تدبیر منزل اور دریم تا وی سیاست مدنی دو سیاست مدنی دا شامل دے اجتماعی معاشی نظام لا اجتماعی سیاسی نظام لا اور اجتماعی معاشرتی نظام لا خبر دین کلا پوئی گئی دا سلیمان تو خبری دا بس دکو دا لیمان تو خبر اس دکو دا خکار دے صحیح نوز اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا pick and choose خدا خبوس دیو بانگ با اجابتو کو نور باقی من قیاس کو لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نمر بعد الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة والفضيلة فرمائی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ اور فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا چھ پکین چوز بن کے چھ میٹا میٹا حف حف اور کڑوا کڑوا تف تف چھ خواگئی اگر تیرے دا دین کی سنت تھی لکا حلوہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يحب الحلو والعسل نبی علیہ السلام کبین والوالے رخوہا صحیح شو نبی علیہ السلام بلا دیر تارخص سنتوں دی صحیح دا باطل سر مقابلہ دا سنت سر گی سوزی کن سوزی سو کی زمان استاد مولانا محمد علی صاحب رحمت اللہ علیہ نا دیر مزاہیو شیخ العزیز مولانا محمد علی صاحب دا شیخ العزیز صاحب شاگرد مولانا ذکریہ صاحب رحمہ اللہ صاحب فاضل وہ دیر مزاہیو دیر ونی سڑیو ناغا ترمیزی کے منتحب باب الاتعمہ و باب ما جا فی الدعو باب ما جا فی اجابت الدعوہ ناغا با طالبان تے مولا نہیں مولا دا دو بابا امام ترمیزی ذکر کئی دعوت ورکول دا سنت دی او دا سنت دی جو ازدیاد محبت دا پارا ذکر اسلام حریص پا دے دے چلے انسانانو میں اس کے بالخصوص دا مسلمانانو میں اس کے جوڑ پیداشی تڑن پیداشی نوے دعوت سرا دا جوڑ و تڑن پیدا کی اب اجابت دا دعوت دا واجب دے کا عذر شرعیت نہیں نبی آبایت سے دعوت قبول کی نوے تاسک بکم یونم پدی سنت عمرو کی پدی واجب و عملو کم سنت عمرو کی سنت پسی پدی واجب و نما ورطے میں ولی سے ستاس رتبہ عالی دا تو پدی سنت عملو کا منگا پدی واجب و عملو کو نعرض میں کو ستاس خدمت کی یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ولا تتبعوا خطوات الشیطان دا بنی اسرائیل متعلق اللہ تعالیٰ فرمائی دوی قبائلی جنگ بداسو لکا
د دو مختلفو مذاهب حاملین چې جنگ کوي نه دی یو بل قیدیان هم نسی یو بل مړیم د یو بل اموالو ته نقصان رسي نو دی یهودو په خپل قبایلو کې یو بل مړولم چې جنگ به شروع شو املاکو ته به نقصان رسو قیدیان به هم نیسل او د قیدیان نه به غارم سمو فدیه وغستا په فدیه به خلاصول په فدیه به خلاصول او بیا به دلیل چې دا تورات کې جایز دي د قیدینه فدیه غستل قیدینه فدیه غستل نو الله تعالی فرمایي چې بیا دا قتل او قتال کم تورات جایز کړی دي دا کم تورات کې دي د دې کورونه به دخل کول راځل دا کم تورات کې جایز دي چې کوم ځای پیسې جیب ترازی تورات لیکلي دي او چې کوم ځای دا قتل او قتال تورات حرام کړی دي اخراج هم حرام دی نو هغه د تورات نه مني الله فرمایل چې افتؤمنون ببعض الكتاب وای وتکفرون ببعض و تاسو د تورات صحیح سمنه چې تاسو فائدہ کېدا او صحیح صدا مترو ګرځوي چې د تاسو په ضد فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى شد العذاب الله تعالی فرمایي چې داسې کس جزاء داسې کس ریکمپنس او بدلا دا د چې د دنیا کې رسوا کوم او آخرت کې بوله سخت عذاب ورکوم نو دین سره وګوره دا مسخره نه کوي لکه يهودو چې ور سره کولې چې خواږه خواږه ای باندې به عمل کو ترخه بدلره ورځو دا دین به ایز ا پیکیج اخلو ایز ا هول به اخلو او دیو جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دعا کولا چې اللهم ربنا احسن عاقبتنا فی الامور كلها خدای زمون په ټولو معاملاتو کې انجام نیکي و اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره الله دی دنیا کې مرسوان کې په دې دنیا کې رسوایی د ټول نه عذاب دی الله دې موږ وساتي الله دې موږ رسوایی نه وساتي الله دې موږ رسوایی نه وساتي وا ادا رسوایی هغه وخرازي چې سړی د استکبار شکار شي سړی واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره من دنیا کې د رسوایی نه وساتي آخرت کې عذاب نه وساتي یا ایها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس الله تعالی بتا د خلق د ایزان نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مدینه منوره ته راغی نو صحابه و پیرا ورکولا سبه کول چې حضور اسلام په مسجد کې ناستو دوی په مسجد نه چا پیرا ګرځیدل نبی علیہ السلام په کور کې د شپې باندې د کور نه بهر ولاړو به تورې پیرادار ځکه اهل مکه د اسیسینیشن کوشش کو سو واره کسان اونې ولې شو سو واره کسان الله تعالی ورته والله يعصمك من الناس الله تعالی بتا خلقو بس آیت نازل شو نبی علیہ السلام را صحابه ته پیرا ختم شو سو شو پیرا ختم شو اوس ټوپک موپک ته ضرورت زماره ساتنې لپاره چې الله تعالی ضمانت راکړي چې والله يعصمك من الناس سازشونه وو حضور والله تعالی والله يعصمك من الناس نو محترم عرض کو استاد خدمت کې چې سوایتونه مې لوستلې دي آیتونه ټول خو نشو مشرح کوله خو څه وسلور به کې وایو نو بس بیا دعا وکړو ان شاء الله ځکه وړاندې الته حیات آباد تروانی او مرګي به انتظار کې لکه تاسو چې انتظار وکړه الله تاسو له اجر درکړي هغه به انتظار کوي الله تعالی دې هغه له اجر ورکړي نو قران کریم فرمایي چې فلا اقسم بمواقع النجوم فلا دا لا څه شي لا قسمیه نه زائدم نه ده دا مفسرین وای زموږ مفسرین سره پارس کې اتفاق نه شیخ صاحب رحمت الله علیه وکله مفسر باندې داسې اخلاص شو یره وی طالبانو دې ځای په دې خبره کې امام سیوطی داسې خوایدل لکه خرچ خټه کې وخويږي او کله به دې ځای امام محلی هغه دروغ ویلي دي ما ته چاوي شیخ صاحب درو لوی سره د لوی امام ته وی دروغ ویلي دي نو ما ورته مې در امام مالک اصطلاح ده څه امام مالک ما دا استاد د عروه ابن هشام ابن عروه سو هشام ابن عروه ابن زبير رضي الله تعالى عنهم اجمعين عروه ابن زبير د حضرت زبير ابن العوام زوی دی مور سوکو حضرت اسماء بنت ابي بکر رضی الله رور سوکو ابو زبير پلارو عبد الله ابن زبير سوک اور برور سوکو مصعب ابن زبير برور سوکو مصعب ابن زبير عبد الله ابن زبير صحابي دی خدای نور تابعین دي در حضور اسلام درست پیدا دي
خدا عروه ابن زبیر دته وای امین د علوم عائشه ځکه د خاله په تربیت کې څه کې د خاله تربیت کې نو دته وای امین د علوم عائشه رضی الله تعالی عنها خدا ته او کال عمر نه بعد د ډیمنشیا وا څه شي وا ډیمنشیا سره خبرې لري تاسو بوډا کتلې کله بیا وای خپل زوی ته وای ته سوکي دا څه وای کنه وای صحیح کوم سره چې ورسره روزانه ویلوي ساره په پیژني بیا غرمه نه پیژني ځکه دا دماغ د کې او چاڼ دغه درې لکه د غلبیل په شان غلبیل چې نه وای ادا سه اوره پکې چاڼې ټول سرونه وړه کته وځي کنه وځي خو کدا غلبیل لګزور شي او بیا پکې او په کلندګي را لاندېږي نو سوري بنشي نو چې بیا پکې وړه چاڼې ټول سرونه بیا دا دماغ هر څه دغه ساټ آوټ کوي بار راو باسي ناغه سرو کې خبر اون خلی بیا سړی نه پیژني دا څوک دی دغه څه وایي تاسو له کتاب لیکي چې انساني دماغ خدای کرشمه ہے انسانی دماغ اے خدای کر اللہ تعالیٰ نے مو دماغی آفت نہ ساتي اللہ تعالیٰ مو بدنی آفت نہ بچ ساتا بس اللہ نے ہمیشہ دا غواړي چې یا الله چلتے چلتے موت آ جائے چې چا محتاج نشو او یا الله چې هوش او حواس سره دا مرګ راشي او یا الله چې ایمان سره دا مرګ راشي دغه سي الله تعالیٰ نه غواړي نازیزانو عرض بکور تاسو خدمت کې چې امام مالک رحمت الله علیه د هشام بن عروه د بدغه حالت کې چې دا بیماری پر راغلی و نو کوم حدیث چې به د پلار د شاګرد نو مغستو چې هغه به استادو یعنی یو بل شاګرد بد حضرت عروه حدیث ویلو او د هشام بد هغه نه ویلو نو کله بدنیخ پرېغه د پلار نه ډایرکټ روایت کا سمعتو عروه ابن زبیر بابا مې اوریدل امام مالک ته پته و چې دا حدیث دا د بابا نه اوریدل بابا د شاګرد نه اوریدل فر جمله خو صحیح چې حدیث روایت کړي خود هغه نه اوریدل امام مالک ته چاوي وی هشام دا حدیث د عروه پلار نه نقل کړي ناغه کذبه دا کیسه په معنا دروغ نه دی په معنا د خطا دی دا معنا سره نو ما ورته شیخ صاحب چوم وای چې مفسر دروغ ویلي دی معنا دا چې خطا یې ویلي دي صحیح ویلي نو فلا اقسم بمواقع النجوم یو معنا دا چې فلا دا تردید د ما سبق من الكلام دی سریز دې کلام یا لره کلام تعالی اشاره کوي چې فلا لکه مونږ وایو خدای الله به سټرچ کې دا سره به کاږي چې فلا نا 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 اقسم بواقع النجوم زما د قسم په مواقع د ستورو یو او کله دا صورت نه جوړیږي نو بیا مقدر وسره وباسي چې فلا حاجت الى القسم ومع ذلك اقسم بمواقع النجوم زما د طرف نه قسم ته ضرورت ني مون قسم ته محتاج خدای قسم ته محتاج ته قسم ته ولې محتاج لکه څوک خبره نه مانی خدا قسم به بلا ضرورت نه خوري دا بعضو مولوی صاحبان لولي مولایان خو پته نشته خبره ته خیال نشته او کس نو بس تقریر کوي تقریر کوي قسم په خدای وي قسم پر ابزل انا لله و انا دا سړی به حیا کی د خدای عظمت د ذهن نوزي چې دا بار بار سړی قسم قسم وای بیا سوشي د خدای عظمت د ذهن نوزي دیو الله فرمای چې ولا تجعلوا الله قرضه لایمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس once again يوزل بها مفسرين وي چې ولا تجعلوا الله غرزة لإيمانكم غرزة ستوي تارگت نشانه چې مگر زو الله نشانه د قسمونو خپلو مگر زوي الله ځکه قسم چې کیږي نو پچا کیږي لګزور سره بغیر د الله نه قسم کول جایز دي په بل څه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فليحلف بالله او ليدع کزو قسم ته محتاج په خدای دې قسم کوي یاد نه کوي وجه ځکه هغه کې یو خفي شرک دی څه شي دی پکې بلکې اکثر علما موحدین هغه وایي چې خفي نه صریح شرک دی پکې وجه قسم کیږي د دې وجه چې مقسم به یو خو زما په پټ او ښکارا عالم دی او دویم زما په اخذ باندې قادر دی نو چې الله باندې قسم کوم دي دوه عقیدو سره چې دې زما پټ او ښکارا ورتار سره معلوم دي چې رښتیا وم کړو وو دیو جن امام صلی الله علیه فرمایي چې اشهد بالله دا قسم دی اشهد بالله سره قسم لکه موږ خدای حاضر ناظر ګڼم نو که چا دا جمله ویلا او بیا هغه خبره دروغ صاحب دروغ کړه نو بیا ودا باندې سي کفاره به پیسه کدا قسم دی نو فرمایي چې ولا تجعلوا الله غرزة لایمانکم الله د خپل قسمونو نشانه مگر زوي نو مفسرین وای قسمونه مکوي دس ان تبرو اغه الله ورته مقدر رو باسا چې الله تبرو
الله باندې قسم مکوي اغه نشانه مګرځوي د دې جواب د پاره لا تبرو چني کی بنکه قسم د کما مونږ د ما خاموک نه دا قسم مناقض خوده ځکه نه کول د مونږ د ما خام ممکن دي کنه او هر هغه امر چې ممکن قسم پاګه مناقض وي اوس دا خبره چې قسم وفا لازم ده که نقض لازم ده نو د دې قسم نقض لازم ده څه شي ما ته ولې لازم دی کفاره به ورکړي هغه ورته لار او باسي الله تبروا ولا تتقوا ولا تصلحوا بين استا وظائف دي ولې بنکه بیر بوم کې تقوا به خپل اصلاح بین الناس بوم کې ما وی ضرورت نشته مقدرات ہوتا ولا تجعلوا الله غرضه لایمانکم بلا وجہ په خدای قسمونه مکوي دا غنا ما او ذات د قسم ټکانه مګرځوي ان تبروا چې خلق شي د خدای عظمت بری ذهن کی ان تبروا چې خلق شي وتتقوا متقیان شي او کوم سړی چې بار متقی ثابت شي معاشره کې خلک بیا خبره مني بیا که د پلار د مرګ په اساس هم دا سړی هغه چاته جرګه لاړ شي نو هغه د جرګه مني فلانه مولوی صاحب راغلو د هر مولا خبره خلک مني جرګه مني ها خو چې څوک بار متقی ثابت معاشره کې نو دې چې لړسي وای زه فلانی طرف نه راغلم هغه په خپل کلوستو ما راستارورې وجله هغه دی باندې هر سزا ته تیار دی زتا ته وایم چې دا سړی معاف کا بلا معاوضه یا بالمعاوضه غوي مولوی صاحب چې تر هغه نه ولې باندې معاف کو ذکر دې سړی داغه په قدر په نظر کې چې دا بار دی دا متقی دی نو اصلاح بین الناس دا باغی باندې مرتب شي نو فرمایا ایها الرسول فلا اقسم بمواقع النجوم فلا حاجه الى القسم ومع ذلك اقسم بمواقع النجوم زما قسم ته ضرورت نشته خو بیا هم ز قسم کوم بمواقع النجوم مواقع جمع د موقع ده او وقوع دا پلیسمنٹ ده وای څه ده وای پلیسمنٹ ده پریوتو ته په یو ځای کې ثابت کېدو ته په یو ځای کې فلا اقسم او دویم د دې معنا د مساقط ده چې فلا اقسم بمواقع النجوم حاجت قسم تنشتا خود قسم کوم پزایونو دستورو چکم زیده پلیس دی پا مساقط دنورو چکم زیده غیبیگی چکم زیده وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ غَزِيمٌ یقینا دا یولو قسم دے کتاسو پوئی گئی نمبر اول دا مقسم بھی دا عظمت دا وجہ لوئی دے زکستور پا جسامت کے دیر لوئی شے دے او دویم دا قسم کون کی دا وجہ لوئی دے چا اللہ پاک دا زید عمر بکر قسم دے کڑے چا کڑے لفظور سن فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم انه لقران کریم دا قران کریم ډیر سخی قران دی کرم په معنا د سخا نو سخی داسې دی چې ستاسو ضرورت ته په انساني ژوند کې دا قران دا غیر لپاره هدایت دی دیو جو ورته کریم وي کریم معنا څه ده سخی دی او سخی چاته وي چې په موقع د ضرورت ستاسو ضرورت پوره کړي نو دا قرآن کوم ځای چې کوم ضرورت نه ده جارج برنارد شا دا یو اخري خبره دا یو يهودي فلسفر دی څه شي يهودي فلسفر دی او د کمونیست خو ډیر عجیب لیکوال دی ډیر نو چا دې تاسو کې برنارد شا سے هغه ورته ها وکدا ټول دنیا یو ریاست شي مختلف مذاهب مختلف عقاید مختلف ثقافات مختلف تهذیبونه مختلف منطقې مختلف اقوام او دوی دی یو ریاست لا یو نظام او قانون پکاروي چې دی امن سره عدل سره پای کې ژوند تیر کی ضرورت ورته فراهم وي نو دا سه نظام ستا په ذهن کې شته او بالکل شته واقعي کې شته ودا نظام د چا دی نو دا ورته د محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم الله فرمایي وانه لقران کریم فی کتاب مکنون الله تعالی تاسو ډیر خیر درکړي خدای تاسو کورونو کې خیر او برکت واچي تاسو ډیر توجه سره ما خبري واورېدې الله تعالی دې قبول منظور کړي امين وای الله تعالی دا اداره او نور اداره علمي تعلیمي او دینی دا قائم او دائمي ساتي شیخ سے بوللوس لو سړی ولې یاد ورکړې ورکړې تاسو ورکړې مولانا شوکت سے وای تا ویل دا سو مولوی صاحبان وایي تفسیر د حدیث نو ماوګه ماده دا اجازت خلک هغه چانه غواړي چې سند عالی وي نو اوس ما ته دا پته نشته ما سند بس تاسو سند نه عالی وي کنه به عالی او که عالی نه کې بس کمال نه زما اي کې زما اس کمال نه خو زما مشایخ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پلین کې نږدې دي او ما دوی په دې بنیاد
اجازت غوښتې شي چې دا مولوي صاحب متقي دی نو زما په باب کې هما په زیرو کې حساب کوي چې تقوا خو بالکل نشته احب الصالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا خبر تکبیر دا څه نوم چې تاسو دا خواست دا تاسو دا حکم دغه ما تاسو ته وړاندې بته والا خبره وکړه صحیح هغه ته مې وایي چې د مقرر ایمان بیا قبول دی صحیح مبارک دی مولانا شوکت صاحب او دا علماء أغيدا تقاضا كي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم تفسير أو حديث يعني قرآن أو حديث دا دوار وحدة أو دا دوار وحي منزل من جانب الله دي هرچه قرآن دے دا لفظ معنی دوارا نازل من جانب اللہ دی هرچه حدیث دے دا مفہوم نازل من جانب اللہ دے الفاظ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی دا قرآن الفاظ بطور الفاظ معجز دی دا حدیث الفاظ بطور الفاظ معجز ندی اغا بلیغ دی اغا سدی اغا بلیغ دی خود وحی پہ حیثیت بانے دوارا وحیدہ وحی پہ حیثیت بانے دوارا وحیدہ بیاد دے قرآن کریم تفسیر کی گی حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائے ان القرآن يحتاج الى سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی تفسیر دا تفسیر دا قرآن دا پارا منگا محتاج دا سنت دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذکر تاسو ویلی مجمل مفصل اصول فقہ تاسو میں کتاب لکھلے بدایت الفحول فی علم الاصول ایک میں ذکر کرے دے کہ مجمل مفصل اس مجمل دا کلام مجمل کرے دے تفصیل ستوئی چی دا مجمل پخپل دا اغی بیانو کی دا مجمل پخپلا دا غي بیانو کی نو اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قران راوړل دي نو اگر چې کلام دا الله دی خو زما او د تا په حواله باندې خو دې کلام متکلم څوک دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم دی نو دا څه وګڼي تجوزن چې دا د رسول پاک کلام دی صلی الله علیه وسلم نو کوم ځای مغلق مبهم مجمل دی نو موږ په پته هم د رسول پاک نه لګو چې ستا څه مراد دی سره نه د خدای طرف نه وای لکه څنګه چې کلام خدای طرف نه راغلی تشریح چرته راځي دا الله طرف ناراضي نو هغه مجمل دی او هغه د مجمل تفصیل کوي د دې وجه نه امام شافعي رحمت الله علیه دا فرمایل سوره پورې چې دا تفسیر د حدیث د اجازت تعلق دی نو تاسو اکثر تفسیر ویلې دی وجه تاسو فضلا علماء تاسو دوره حدیث کې نوم تفسیر مو ویلې کم از کم جلاله فټول ویلې دی صحیح ابي زاوی کوم یو رکو ویلې ده ما ابي زاوی پورا بقره ویلا دلته چې موقوف علیه وی نو ابي زاوی باندې پورا بقره ویلا مشکات به دواره ختمول او هدايه به دواره ختمول بیا اعظم بیا شروع کوم که تاسو سره وخت وي نو محترمو عرض میں کو استاد خدمت کی چې اوس تفسیر مو ویلې ده سمو کړی دي تفسیر مو ویلې ده او اساتذه ته اجازه هم درکړې ده او د هغه سند په اساس تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نتیشي وی خو چې زه طالب تاسو دې قابل وګڼم چې تاسو ته د خپل مشایخو په حواله باندې اجازه د تفسیر درکم نو ما تفسیر د قران ویلې ده حضرت شیخ القران مولانا عبد الهادي شاه منصوري رحمت الله علینا حضرت مولانا عبد الهادي صاحب رحمت الله علیه تفسیر د قران ویلو د حضرت شیخ حسین علی صاحب رحمت الله علینا ما تفسیر د حضرت شیخ القران مولانا غلام الله صاحب نوم ویلو خو مشافاتن اجازه به تنو واسطه مشافاتن اجازه د وصلولو لپاره ما غسر شیخ القران د شاه منصور نه دی وجه په دغه سند باندې ویا اجازه ورکوم او شیخ حسین علی صاحب رحمت الله علیه تفسیر د قران ویلو د مولانا محمد مظهر صاحب نانوتوینا او د حضرت مولانا شیدا مسعود گنگوہی رحمت الله علینا حضرت مولانا شیدا مسعود گنگوہی دا تفسیر ویلو د چانا د شاه عبد الغنی صاحب نا حضرت شاه عبد الغنی صاحب ویلو د شاه محمد اسحاق صاحب نا شاه محمد اسحاق صاحب ته اجازه ملاو د شاه عبد العزيز نا شاه عبد العزيز صاحب ته اجازه ملاو د شاه ولی الله نا د شاه ولی الله رحمه الله دا سند د تفسیر هغه گویا معلوم دی به ان تو ګورئ او هر څه حدیث ته نو دې کې زمونږ د سلفو طریقه دا ده چې حدیث ته روایت ته عبد الله ابن عمرو بن العاص نا روایت کوي سفیان ابن عیینه په خپل سند باندې هغه حدیث ته وایي حدیث مسلسل بالاولیه زمونږ اکابر چې کله اجازه ورکړي نو بیا دغه حدیث روایت کې دغه په اساس باندې اجازه ورکړي نو نور لینک ټول حدیث سره پیدا شي عبد الله ابن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ دا څوک دی دا د فاتح مصر حضرت عمرو بن العاص زوی دی نو ما عمرو بن العاص دی ډیر ناکار پلار زوی او دی ډیر پاک زوی پلار دی دی ډیر ناپاک پلار زوی او دی ډیر پاک زوی پلار دی ناپاک پلار او عاص ابن وائل سهمی دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر شدید دشمنو نبی علیہ السلام ته یو زوړ ډوکی راړو دا سه لاس کې ومخ خاورو کې واچو خلق ملته کو و محمد صلی الله علیه وسلم وته دا بخدای باندې کوي خاورو کې معلومیږي نه دا باندې کوي نو الله وضرب لنا مثلا ونسي خلقا الله دا سره خرب چي دي
دا د خر بچی خو پوهیږي نه د زه په ځان قیاس کړی چې دې نشي کولی نو الله هم نشي کولی وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وبكل خلق عليم چې کوم خدای دا غ ضعیف او ترانسفارمیشن او قلب ماهیت کولی شي د خسته انساني جسم ته نو دغه انساني جسم ذرات واپس دا شکل ور نشي ورکولی دا خو سمبلنګ دی چې کوم خدای تخلیق کولی شي سمبلنګ نشي کولی او بكل خلق عليم دې ماهر د رواني خلقم او د عادي والا خلقم انو دا عاص ابن وائل او دا زوید عبد الله ابن عمرو بن العاص حضرت عمرو بن العاص کو ایمان راوړی د فتح مکې نه لګ وړاندې حضرت خالد وای زه اوخ مې واغست روانو مدینه منوره چې بس ډیر شو اوس به ایمان راړو او د زوک دې چې مکې معظمینه بارو ته حضرت عمرو رضی الله پاخه یارانو حضرت عمرو مې وکړه په ستورو و ما ورته نه تريد چرته دي هغه ماته چې نه فزنه بس تر کله به دښمنی کوو خبره هم ته ورولو باندې نه واضح په پیغمبر دی صحیح فیصله زده غستیونو بس زمي ایمان راړم خو ته چرته دی اور څنګه مر روانه دا خو خمل ګرځیا شو زې چیزو سیرو سکی صحیح شو کله سروزه کې زکه 200 او یا مل رفتار دی نو محترم ورونو دواړه روان شو انت نبی علیہ السلام ته جبرئیل امین راغی وی خالد او عمر دواړه روان دي دا خالد یو ورور دی غډیر په خواني مسلمان دی نبی علیہ السلام وخت راشه روړ دی روان دی ویجی आवाज دی بنا عمر ورسره دی وی سره راځي مسلمانۍ ارور ډیر خوشاله شه کور کې وې تاسو دوه قسم رواده کې پخوي یو ملمنول یو عام خلکو صحیح نو هغه وخت هر سره واجو وی خو خوراک تیار کوي روډ به روان دي ډیر خوشاله مسلمانۍ کې او حضرت ورسره عمر روان دي زمو خاندانی دوست دی نبی چې دوی راورسل هغه استقبال وکړ ویله بس زر زر غسل وکړي کپڑے بدلې کوي صفا چې بو مزم مسجد ته رسول پاک صلی الله علیه وسلم تاسو دعا ته انتظار کوي انو دوی دواړه راوستل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناستو دوی رال ورته کې ناستل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی رجل مثلک ستاګون دی عقل من سړي باندې د حقیقت تر اوسه پټو یعنی ته نه پوهې په دې خبره چې دا خدای پیغام دی حضرت عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ ورته درو زنوام درو زنوا په خدای باندې قسم کې د لومبای رز نه د حقیقت را باندې پټو لومبای رز نه زه په دې پوهې چې تر الله پیغام نه من دی ولنه حضرت عمر هغه ورته منافقت نکوم بس زه غستم څه کړو دا ډېر پاک خلکو ښه دا څو نو دواړو ایمان راوړ او مسلمان او دا حضرت عبد الله چې دی د شلو کالو عمر نه کم ځوانو چې د ایمان راوړ ډېر په خواله په سابقینو کې دی نو د مکه او د بدن نبی رسول الله حدیث لیکل د کتاب لومبنه مصنف او مدون دی هغه ته صحیفه وایي څه ورته صحیفه نو د عبد الله ابن عمرو العاص د حدیث روایت کې چې الرحمون يرحمهم الرحمن مهربان ذات په مهربانه خلق باندې مهربانی کوي ارحموا من فی الارض مهربانی کوي په مخلوق د زمکه يرحمکم من فی السماء رحم بو کی تاسو باندې هغه مهربان ذات چې کوم په اسمان کې دی زمونږه اکابر په دې اساس باندې اجازه ورکړي ما ته اجازه د حدیث ملاو د حضرت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علینا او د حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب نور الله مرقدهونه د دوه شیخین ته اجازه ملاو شیخ الاسلام والمسلمین حضرت مولانا حسین احمد صاحب مدنی رحمت الله علینا حضرت مدنی ته اجازه ملاو د حضرت شیخ الهند حضرت شیخ الهند ته اجازه د حدیث ملاو د مولانا شیخ احمد صاحب گنگوهینا او د مولانا قاسم نانوتوی دواړو هغه دواړو ته اجازه ملاو شاه عبد الغنی صاحب نه حضرت شاه عبد الغنی تر شاه محمد اسحاق نه شاه محمد اسحاق تر شاه عبد العزيز نه شاه عبد العزيز تر شاه ولی الله نه حضرت شاه ولی الله تر دوه شیخین اجازه شیخ عبد الله مالکی دا د حرم مکی استاد او د شیخ ابو طاهر کوردی مهاجر مدنی خو موږ سند ذکر کوو د دویم شیخ او بیا د اغه وړاندې سند اغال ته د ترمذی په سر باندې لیکل دي شته ګن شته او دا رنګه ما ته اجازه د حدیث ملاو د ابو حنیفه زمان حضرت مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمت الله علینا ابو ته اجازه د حدیث ملاو د حضرت مولانا زکریا صاحب حضرت مولانا سر الدین صاحب قرشتوی رحمه الله او ابو ته اجازه د حدیث ملاو د خواجه قمر الدین صاحب پنجابینا حضرت خواجه قمر الدین صاحب ته مولانا رشید مسلم گنگوهینا او بیا مخ کې سند اغله ما ته اجازه د حدیث ملاو مولانا محمد علی صاحب سواتینا حضرت مولانا محمد علی صاحب ته اجازه د حدیث ملاو د شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب نا حضرت مولانا زکریا ته اجازه د حدیث ملاو صاحب د بدل مجهود مولانا خلیل مسلم سارنپورینا مولانا سارنپوری ته اجازه د حدیث ملاو رشید مسلم گنگوهینا یا رسول سند اغله او د غری ما اجازه د حدیث اغسطو معتمد دارالعلوم دیوبند حکیم الاسلام مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ او مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ته اجازه د حدیث ملاو د امام العصر علامہ رشاد صاحب کشمیری نا حضرت علامہ رشاد کشمیری ته د حضرت شیخ الهند وړاندې سند ابي دغه څه نو کو څوک مناسب غنئ انو زما په دې سند باندې روایت حدیث کول شي په دې اجازه باندې اجازه ورکول شي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین سدي دسته ما سره شته تسبیح دو به اړوم نه
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين. اللهم الحمد لله بالقرآن العظيم. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. الله تعالی دا ادارے قائم ساتي. الله تعالی در شیخ صاحب سایه دا مونږه تاسو ټول باندې قائم او دائم ساتي. شیخ صاحب دا پاغه سپینګیر علماء کې دي چې ډیر سپینګیر علماء هغه د تکلیف وخت کې دای ګوشه نشین شي نو موږ سره ملګرتیا نه کوله. موږ سره ځکه مارشال الله وا مارشال الله خو ډیر ناکار شه دی. والټه کول مخوړل کوړې پکې جیلونو پکې انسوګې سو لاټای وې فلان او فلان بیګا مولانا سم توي مېدا من امن قبل الفتح غیر ترجیح ورکوا مېدا هغه دور کوم مرګري جماعت دي دا سوق دي دا من امن قبل الفتح دي صحیح اما دا رستو دا ټول زمون مرګري خو مېدا بعد الفتح دي نو ما هغه ته لګه ترجیح ورکوا شیخ صاحب دامت برکاتهم دا هغه سپینګر علماء کې چې موږ سره منډه والے الله تعالی دې سایه قائم دائم ساتي وصلی الله تعالی علی خیر.
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वनशहदु अन्न सय्यदना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तालमून अज़ीम इन्नहु लक़ुरआनुन करीमुन फ़ी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून तंज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन अफ़बिहाज़ल हदीस अंतुम मुदहिनून व तजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून फलौला इज़ा बलगतिल हुल्क़ूम व अंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून व नहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन तरजिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन फ़अम्मा इन कान मिनल मुक़र्रबीन फ़रौहुन व रैहानुन व जन्नतु नईम व अम्मा इन कान मिन अस्हाबिल यमीन फसलामुन लक मिन अस्हाबिल यमीन व अम्मा इन कान मिनल मुकज़्ज़िबीन अद्दाल्लीन फनुज़ुलुम मिन हमीम